السلام علیکم ګران شاګردان ولې وکړو جوړ بس راځو د نن سبق چې دی هغه بیا په انګلیش کې بنیادی جملې او خو ډېرې ضروري جملې داسې جملې چې موږ په خپل ورځني سپیکینګ کې خبرو کې ډېرې زیات استعمالوو راځي دا راسره زده کړئ په زور یې راسره وایاست تلفظ به هم شي معنا یې به هم شي They have been living here for many years. They have been living here for many years. هغوی د څو کالو راهیسې دلته اوسیږي. Those who do not respect others will not be respected. Those who do not respect others will not be respected. هغوی چې د نورو احترام نه کوي احترام به یې نه کیږي. Let him come in. Let him come in. پرېږده یا ایله که چې دننه راسي. It is our moral duty to respect our parents. It is our moral duty to respect our parents. دا زموږ اخلاقي فریضه ده چې موږ د خپلو والدینو احترام وکړو. He did not tell a lie. هغه درواغ نه دی ویلي. Greed is a curse. لالچ یا اسره‌بازي چې دا یو لعنت دی یو بلا ده. They send us to school to get education. هغوی موږ سکول ته د تعلیم حاصلولو لپاره لیږي. Our success pleases them. زموږ بریا کامیابي هغوی خوشحالوي دوی خوشحالوي. They did not agree with your proposal. هغوی ستا د رای سره اتفاق ونه کړ. The sun will have set. لمر به لوېدلی وي. که SET سي که SAT سي په دې دوی کې فرق نه لري. Whom do you want to see? ته غواړې له چا سره ووینې. Whom do you want to see? It will be raining now. It will be raining now. اوس به باران ووري. دا whom د who فرض د who معنا څوک who معنا د چا سره د دې دوه فرق شته. whom د چا سره. This book is written by my teacher. This book is written by my teacher. دغه کتاب زما د استاد لخوا لیکل شوی. I have no interest in poetry. زه په شاعري کې دلچسپي نه لرم. معنا خوند نه راکوي. She learned her lesson. She learned her lesson. هغې خپل درس یاد کړ. زده یې کړ. The dog was chasing the cat. The dog was chasing the cat. سپي په پښې پسې ځغستله. د شاوخوا منډه پسې وهل chase. We used to play cricket here. We used to play cricket here. موږ دلته کرکټ کاوه. He confessed his crime. He confessed his crime. هغه په خپل جرم باندې اعتراف وکړ یا اقرار وکړ. He had already confessed his crime. He had already confessed his crime. هغه مخکې لا په خپل جرم باندې اقرار کړی دی اعتراف یې کړی دی.